قوم پړه چمکنی په خون سه باندې اعتماد کړی دی. مو قوم دا واکلمنو مشرانو دا پیسلا وکړه چې د دې قابل په خرزمان خان دی. نو مو قوم ټول ورسره یو په اتفاق بو بیرته مو ووټ ویو. مو قوم دا اتفاق وکړه چې خان صاحب یو ایماندار سړی دی او خرزمان خان صاحب دپاره د عمران خان دپاره د خپلې علاقې کمیبولو دپاره زه ډیر نن خوشحال یم چې دوره غټ تعداد کې قوم راغلی دی نن. الله الرحمن الرحیم قدرمنو د ما قوم مشرانو کشرانو چې تاسې په ډیر تعداد کې راغلي وې د پخرزمان خان صاحب دپاره د عمران خان دپاره د خپلې علاقې کمیبولو دپاره زه ډیر نن خوشحال یم چې دوره غټ تعداد کې قوم راغلی دی نن. قوم پړه چمکنی په خان صاحب باندې اعتماد کړی دی. قوم چمکنی هغه زمانې چمکنی نه دی چې چا به ته وویلو زړو زمانو کې غلطولو رغلطولو وي چې ته به داسې په دغې خبرې جنت ته چې په دغ به تا ته بیا خلاص بنې عملنامه میلوېږي په دغ به بیا تر کوزیږي چې دا وټ واچې. موږ قوم دا اتفاق وکړه چې خان صاحب یو ایماندار سړی دی او د دې پی ټی آی عمران خان حکومت دی کرپشن یې ختم کړی دی د کرپټ خلکو خلاف دی. کرپټ خلک یې خپوینه ولولو د هغوی بلډنګونه یې غکړو موږ ته یې پاسپورټ جوړ کړ او موږ دپاره د تحصیلونو ضرورت دی موږ ته تحصیلونه جوړوي موږ ته روډونه جوړوي. نو موږ په تیارو پړاندوی سترګو نن مزال نه کوو. موږ ته خدای عقل راکړی دی د عقل په بنیاد باندې موږ څه ملا جومات ته نه نسو. موږ داسې سړی استوو چې کوم ځای کې پیسې وي څه موږ منځونه اوسې کوو چې هغه موږ ته پیسې راوړي د موږ علاقې کې د ترقۍ کارونه وکړي. د موږ قوم د واکلمنو مشرانو دا پیسله وکړه چې د دې قابل په خرزمان خان دی. نو موږ قوم ټول ورسره یو په اتفاق بو بیرته مو ووټ ویو سره یو. موږ قوم پی ټی آی سره یو. موږ قوم پړه چمکنی چې زیات تعداد کې د هغه خان صاحب سره یو. واحد بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه د درنده قدرمن قوم پړه چمکنی مشرانو ته خوش آمدید وایم. هر وخت راشو هر کله راشو. نن په کوم تعداد په کوم مینې سره چې تاسو راغلي یو ما سره د تاسو مینې د قدر ما سره الفاظ نشته چې زه استعمال کوم. ما دوی تاسو په دې خبرې اتفاق وکړو چې کوم کارونه رسي ا کارونه به خدای کوي. هر قوم ته به خپله حصه ورکې ملېږي که زه خدای دې منصب ته منتخب کوم نو هر قوم ته به خپله حصه ملېږي خو خصوصا پړه چمکنی ته به خپله حصه خو خود ملېږي چې خپله حصه به دوی خپلې مرضۍ نه تقسیموای شي. دا ای ډی پی په داسې شکل نه جوړېږي چې دغه نه جوړه شوه پېښور نه جوړه شوه. ای ډی پی به ته خدای کې داسې جوړېږي چې هغه قوم ته به هغه ای ډی پی چوای شي چې تاسو کوم شي ضرورت دی په کوم طرز نه تاسو دا پیسې لګوئ چې خدای کې دا پیسې به په مغه تاز نه لګېږي. نو دی ما تاسو سره وعده دی او تاسو دینې تسلی لروئ. بل د قوم چمکنی ما ته او د دورې د راتللې دوات روکو قوم پړه چمکنی ته دوره